أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم أو مسلمة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حضرات علماء کرام او بالخصوص زمنگ استاد طول مشر جيد عالم دين شيخ القرآن والحديث حضرت مولانا مفتی شاکر اللہ سے او جدی کلی او جدی علاقی او شاو خان راتنون کو عام مسلمانان ورن تاسو تا معلوم دا دانن چکم تقریب او پروگرام جوڑ شوی دے دا زمانگ استاس ورور جناب مولانا رحم اللہ سے پرون دا اتوار پورز باندے د چار صدی دار العلوم نعمانیہ کی جدید اساتذہ و دخوانا دیتا دستار فضیلت پسر شو دا علم حاصل اولون دا فارغ شو دا غیب سلسلہ کی دیتا عظیم شان اعزاز دا علم نصیب شو نندی پدی خپل کلی و پدی علاقہ کی جدی خوشحالی پا مناسبت بانے دا تقریب او پروگرام دا جوڑ کرے دی علم دا یو عظیم شان او لوی نعمت دے یو چاہتا چلا تبارک و تعالی علم نصیب کی دا دے اللہ تبارک و تعالی شکر و باسی دا یو عظیم نعمت ورطا اللہ نصیب دا دے طول علماء و ذمواری پا دیر نہ حاصلی گی چھ علم حاصل کی اوس با دغه حاصل کړی شوی علم دا امت مسلمه ته رسی تاسې به کوشش کوئ د دې نه به علم حاصلوئ بچی به ورته کینوئ وریرونه به ورته کینوئ خوریونه به ورته کینوئ رشته داران به کینوئ نوجوانان به م کینی سپینګیري عزتمن مشران دا به م کینی او د دینه به علم حاصلی منځونه به زده کوي د جنازې منځ به زده کوي د اوداسه مسایل به زده کوي د مانځه مسایل به زده کوي بلکې دا مروجه علوم کوشش به کوي چې دغه علوم د ځان دپاره حاصل او انشاءالله دا علوم به تاسو ته مفتو کې میلاوېږي په اسانه به میلاوېږي بغیر د پیس نه به میلاوېږي بغیر د تکلیف نه به میلاوېږي بغیر د مشقت نه به تاسو ته میلاوېږي کمنګ او تاسو سوچ وکړو یو ادنا پبلک سکول کې چې ماشوم بچه داخلو څومره فیسونه ورکړو او دا غیر لپاره څومره انتظامات او هغه سکولونو والا څومره تنخواګانې تاسو ګور ډیر کسان ماسترانی هغه چیغې پر یاد وباسي یا پیسې ولیدلا زما اویا زره شپېته زره تنخواه ده نه بس وای کنه وای زما دومره تنخواه ده نه بس کیږي زه نوکر یم اتیا زره تنخواه ده سرته نه رسیږي الحمدلله د دې علم برکت دی د خلکو اتیا زره سرته نه رسیږي د علماو اته زره د میاشت په آخر کې تنه اضافه وي دا د دې علم برکت دی الله تبارک وتعالی پکې برکت اچي
تاسو تبا علم مفخی دا ټول علما چې د مدرسو کې لګیا ودی دا کم روپی چې دې ته ملاویږي یا وسوږي ورکی دې ته ګور تنخواه نه ویل کی نن سبا 15000 شپږ زر 8000 9000 یو ټیم غوړي نکیږي لزره خو یو پملی شمه ټیم غوړي دی کيو مدرس ډیره غټه تنخواوی نو معنا دا ده چې میاش کې هغه ته یو ټیم غوړي ورټولې کی وړم به کم دی نه کوي سبزی به کم دی نه کوي نور ضرورت به کم دی نه کوي د ډاکټر پیسونه به کم دی نه کوي او د دوايي به کم دی نه کوي دا رشتہ داری خپل ولی چې پالي دا پیسې به کم دی نه کوي دا رسمونه رواجونه به کم دی نه کوي الله تبارک وتعالى من حيث لا يحتسب پورا کوي من حيث لا يحتسب دا معنی ستا به ګمان نکیږي نو الله تبارک وتعالى من حيث لا يحتسب یو زینه به ګمان نی الله به هغه زینه ستا ضرورت پورا کوي موږ دې مردان ته روانو پروسه کا کړکړی ولا ورته دی دی او طالب عبد الله نومیده دا غي پروګرام نو کور کې زنانه فارغ شي پروګرام روانو لار کې همدا بس ما ور سره کول چې الله په علما او تخر رزق ورکي سړی ګمان نه ویری رزق ورکي نو هغه ور دا څنګه سړی ګمان نه ویری رزق ورکي دا باندې خود نه پېږي خیر ما زین کې ویل چې وزا پوی کول غواړي لار کې روان ما سره د ګیس بیل مخ کی دو درې ورځې کې د ګیس بیل لاغلی نو نن داخله او سبا خوزګاری دی نه یې نو ما ته ویل چې دا بیل د سشي د مال د ګیس بیا څنګه دلته کې مال نن داخله او سبا پاتې دي وی ته ما ترا کا ورمیک چې ورمیک موبایل کې بوتي وهلې نو ما ته چې دا بیل خو می داخل کا مال څنګه داخل کوي د موبایل کې سیستم شته لري که څه خبره وکړه نن سبا ټول انګلیش استعمالي نو څه خبره وکړه دغه ما داخل کړ نو مور ته پیسې وسلې نه ما داخل مې د ځانه داخل کړ بس لله په لامې داخل کړ نو ما ورته لی مالیا تا چې لارې ته پوسو کو چې من حيث لا يحتسب ستو چې الله اسباب برابرې ګمان بدی نه مال زما ګمان نو دغه د بیل دی داخل دا من حيث لا يحتسب دی ته ویلې من ستا پروګرام ته روانو ګومانم نو غالبا سلور نیم زر وی قدر نیم زر روپی بیلو مال دغه داخل دی کدی ته من حيث لا يحتسب الله علماء ته من حيث لا يحتسب رزق ور او دغه علماء د دې قوم د اولس تا علم مفتو کی خی ناظره مفتو کی خی حفظ مفتو کی خی مسائل تاسو ته مفتو کی خی یترندو کې لوی عالم تیر شوی دی علامه شمس الحق افغانی رحمه الله افغانی صاحب هغه بداویلی چې کوم سیزونه د مخلوق د انسانانو ضرورت دی الله تبارک وتعالى مخلوق د پاره هغه مخ پیدا کړی دا ټول خلقو ته د هوا ضرورت شته کنه شته هوا الله مفته پیدا کړی منګو تاسو په هوا پیسې ورکو نو ورکو او بودی ټول خلقو ته ضرورت دی او بالا تبارک وتعالى مفتی پیدا کړی په هر ځای کې په سو فوټه کې هغه کې بور وباسه او براوزی مفتی بهترینی او براوزی تا ته داس کاغذ پا نو ور د هر چا ضرورت دی الله مخ پیدا کړی سپوږمۍ د هر چا ضرورت دی الله مخ پیدا کړی دا اغه به ویلې وی عالم د هر چا ضرورت دی ځکه عالمم الله مخ پیدا کړی دی په دې باندې پیسې نه لګي د الله تعالی موږ تاسو مخ پیدا کړی نو با ادارې د دې علماونو پیدا حاصل دا خپل بچی ورته ولېګو د دینا د دین د ضرورت مسائل زکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي طلب العلم فریضه علی کل مسلم بل روایت کرا دی او مسلمتن یا و مسلمتن طلب د علم ضرورت د دین دا په هر مسلمان سړی په هر مسلمان خزی دا فرض فرض عین ضرورت د دین او دس د او دس چل زکول د او دس فرائض دا ضرورت د دین به د منګو تاسو دا او پی جنو چې په داس کې سرور دانی فرضی مخوین زل دی د کم دی نه کم دی پوری بوین دی د ویختو د شنه کې دونا د دې لاندې د زنې پوری دا حصہ د مخ بوین دی او د دواله نرمي غوونو په مابین دا بوین لاسونه با
دا د دې څنګه پوری دی پکې داخلي دی دا به ویني په خيبه گیټو پوری گیټي ور سره دا ویني سر مسحب سلور میسکه دا فرض دی او کدا دی و نکړه نو استاد سر او دس د کیږي او دس چونو شمون دی نکي او دس د کیږي او دس دی و شمون نکي کدی سلور کې یو سیس پات شستا مون نکي او د دې زکول دا فرض امام ابو نفر محلات یو سڑے راگ امام ابو نفر محلات رب العالمین عجب کمال و عجب عقل ورکن یو سڑے راگ اغیویلی چی ما قسم خوڑ لیده او ما داویلی چی ما بانی که جنابت واوختل او ما غسل اکم جنابت را باندې وا وخت غسل می وکم نو ما قسم خورلې په ما باندې د بد حانس ما باندې قسم امام ابو نفر مولا ځان سره ملګری روان کوي څنګه سې دي قسم خورلې سې دی ویلي په خبرو کې واچو واچو مخکې تلل یو نهر چې هغه نهر باندې غاړه باندې روانو دیګه کوته لندې وګرځو سړی ټول لوند خښ شو ټول بدن لوند شو راوته ورته عزت غسل نکول ما در باندې غسل او قسم در باندې نه وري یو بل کسراغ امام ابو نفر مولا ته وي وی حضرت ما دا ویلې دي خزته چې اے خزي کستا په دې عمر کې تر اوسه پورې یو موند الله په دربار کې قبول شوی ته دې په ما باندې طلاق یې خذی تا می داویلی دا علاقی علماء دا علاقی خلقونا دا آغین تا پوسونا وکلو او دا دی خلقونا تا پوسوکو دا دی کلی خلقون علماء ونا مشائخونا مشهور خلقونا طول ورطوینا چه خذ جا طلاق شو زکر دی طول عمر کی خوچی تا یوم من خوبی قبل شوی کن خذ جا طلاق نا دا کس امام ابو نفر مولا تا ورا وی حضرت خدی ته می طلاق ورکړه او ما ورته ویلی ک په دې ټول عمر کې د وسه پورستا یو من قبول شوی د الله په دربار کې ته دې په ما باندې طلاق یې امام ابو نفر مولا ورته من خدای دی راوړ چریا وسلو نه خدای ته ویلی او دسو کچاراندام وو لا سونو په خې مثلا سر ما صدا وکا ته زما مخ کې چاراندام وک د اندامونه وینځه اغی مخوین ده لاسونه یوی ده پخی یوی ده سر مسح پری خواد بی ورته ده سوچ و پکر وک دوباره بی چار اندام مکان چار اندام دامان ده سلور اندامون پری مزا آخه ده پدیم نپیده سوچ و پکر نباد بی لاسونه اوین ده پخی اوین ده مخی اوین ده مسح و نک ورته وای ته چې مونږ شروع کړی دی او بالغ شي تر اوسه پورې هم داسې چار اندام دې کړی وي هاو وی د دینه ما سیوا بل اندام خو دې وینځلې نه دی یا مسح نه ده کړی وی نه امام ابو نفر مولا ورته خبر ښکار کړه وی تا تر اوسه پورې په دې سر باندې مسح نه ده کړی وی نه مسح مې نه ده کړی وی دا دونه مونږونه دې کړی بغیر دې مسح نه ده کړی دی وی هاو سړی تلې مبارک چې خدای له طلاقېږي نه ځکه سر مسح فرض ده او چې فرض پاتې شي او دس نه کېږي او دس چې ونه شي مونږ نه کېږي د دې یو مونږ مو سپورې قبول شوی نه دی دا ښځه په تا باندې نه طلاق کړي الله ورته دومره کمال عقل ورکړي د دې زده کول په مونږ او تاسو باندې فرض دي دا زده کړو د مانځه مسایل باید زده کړو مانځه کې فرایض سونه دي واجبات سونه دي مونږ په کوم شي پاسې دیږي په کوم شي مکرو کېږي روجا سوخ نه به سوخ پوری نیسی روجا په کم شی باندې ماتیږي دا مسائل منګه زکو حج ته زو عمرې ته زو دا مسائل زکو چې حج کې ارکان سودی فرائض سودی واجبات سودی حج کې بس سکه ذل حج په اتم باندې شروع کې په دې ورځ بس کې په نهم باندې بس کې په لسم باندې بس کې په یو لسم باندې بس کې د احکامات زکو لکه مونږ ټول د دینه غافل یو مونږ چې حج ته څوک داخله وکي حضر علی السلام زمون په خېټه باندې لاس ووځي نن تر روټي کړي دا نن خور روټي کړي نن تر روټي کړي دا بدا خوراکونه کاوه
او بیا لار شو التا جاز تخیگو او التا منگ ده تلبیه زدنی جاز تخیگو بیا تلبیه زدنی نا دا روٹیگانی دی دیری خوالی لی دی وی خورا خوچی حج داخله وشو میاش دو پاتی دی ریشم هر وقت ملا تا گونده او ها ورتی استاد حج ترما تا فرائض او خیا دی حرام تلول چل لاتا او خیا ای حرام سنگ و تلم چیر تا بتلم دی کم زین بتلم سو وقت بوری بتلم تواب چل لاتا او خیا عرفات ادری دل پا کم وقت با ادریگم دی کم ٹیم پوری با ادریگم که عرفات ادری در کم وقت دی کبی وقت ادریگم سنگ دی او لسم او رض بانی دا طول دیر سڑی ستڑی سومانی دا احکام بسنگ ادا کوم دا طول سیزون بسنگ سر ترسوم دا دی چل لاتا او خیا چه توافکم ما مکه مکرمه که پاتی که گم که بیا بزم دا مکه مکرمه نالتا مینات دم التا بزش با کم سبا کوم باید منگ احکام مسیز دا کودی دیز دا کول پا منگ بانی فرض دا علماء چه کم علم حاصل که مولانا رحم الله سے چھ کم علم حاصل کو دی فرائض فرض عین مسائلیم ذکر آغی سر چھ کم مستحبات علوم دی چھ حاصل اولو کی ثواب دی نہ حاصل اولو ضرور دی دی مکمل طریقے معنی آغا علم حاصل پورا علم حاصل نوز بتا سی طول خل دی نہ پائدہ آخلی دی دیبم ثواب کیگی تاسو دبا علم خی ستاسو بدا علم حاصل اولو ثواب کیگی دی دیبا دی علم خودلو ثواب کیگی او داموائی یار زخو زوانی مسنگا وس علم زدکم زخو سپینگری مسنگا علم زدکم زیم علم با اداد سپینگری زدکی چکم سڑے بڑای سپینگری وی اگا طلب دی علم شروع کی ذکر چه تپ دی لار بانی روان شه کم ده طلب ده علم ده اللہ بتاتا ده جنت لار آسانه کی نبی علیہ السلام فرمائی من سلک طریقا یلتمسو فیه علما سحل اللہ له طریقا الى الجنہ کم سڑے چه پا آغا لار بانی لار چه کم لار ده علم ده حسل اولو ده اللہ با دی انسان ده پارا ده جنت ده تلو لار آسانه مرخو اسم را روان ده رازی مرخو اسم را روان ده منتمی لاویگی زوان وفات کیگی، معشوم وفات کیگی، سپینگر وفات کیگی، نوجوان وفات کیگی، زنان وفات کیگی، پتہ نلگیگی خوب ایم دا سپینگری تو دا یو دلیل علامہ نخد دیدہ چا منگا قبر تا نزدیو نو داگا وقت چا علم حاصل اول شروع کی مرگ دا تریشی دا اللہ پلا رکی مرگ دا تراغے من خرجف فی طلب علمی فو فی سبیل اللہ حتی یرجعا نبی علیہ السلام فرمائی چا سو دا طلب دا علم دا پارا اوتل دا پا اللہ پلا رکی روان دے ترسو جی بیتا واپس شوید دا اللہ پلا رکی روانی مرگ با در تریشی دا قد جنت دا تلو والا لار دا او دا علم سر سر تاسی دی علماء و عدب کوئی دی خبل علماء تا دی قدر پا نظر بانی و دی عدب پا نظر بانی دا دین الدین کلو عدبو دا دین طول عدب دی دی عدب بانی اللہ تبارے و تر انسان تا دیر کمالات ورکی عدب کوئی چیتا بیادبی دی علماء و نکی که اگر نوجوان علیمی سپینگری وی حافظ وی قاری وی او مفتی وی گور بیادبی در نوانش یو نیک باچا ترشی وی اگر تا هارون رشید هارون رشید باچا خپل زوی راوست یو لوی محدث و فقی علم دی اسمعی رحمه اللہ اگر تا راوست ورتوی لزما دی زوی تا علم مخی تربیت و کادب ورتا وخی علم ورتا وخی علمی ورطا خودل سوخ بادشاہ راغے دیدی زویب او دا اسمعی رحم اللہ ملاقات تراغے چی راغے گوری شازادہ دے دا بادشاہ زوی دے پلاس کے لوٹر نیولی دا او اسمعی رحم اللہ چارندام کی دا ورطا اوبا اچھے اگا کمزور دے اوبا ورطا اچھے اگا چارندام کی او پخلاسون او پخیوی دی دا ورطا اوبا اچھے هارون رشید بادشاہ راغے اسمعی رحم اللہ توئی یا ما خدا زوی را لگلی دی پارچ ته دی ته تربیت او ادب وخی بای چ دی ته تربیت او کی ادب ورته وخی اسمعی رحم اللہ وی ادب نور سے توئی د بادشاہ زوی دے پلاس کی میلوټه ورته ورکړی د ز چارندام کوم ما ته اوبه اچي اغي ویل نه
دا ادب دے خدا کمال ادب نہ دے کمال ادب دارے چې زما دی دی زو یو لاس کې لوټوي او بیا چول او بل لاس رستا په خوین زمي دا به کمال ادب نیم ادب دی خودل نیم دی ورته خودل نه کمال ادب دادے چې یو لاس باندې او بو چې بل لاس باندې ستا په خوین نو اسمعی رحمه الله هغه پوښه هغه ورته سره خلو بالکل صحیح دیت ادب ویلې کی دی چې دا کوم کتاب ویل دی امام بخاری رحمه الله امام بخاری رحمه الله دی د خپل کتاب او د احادیث لیکل سمر ادب کړي هغه ادب د وجه نه الله دی کتاب ته امام بخاری د سمر کمالات ور کړی دمر ادب کولا چې دا یو یو حدیث امام بخاری رحمه الله لیکړي دی د پاره استخاره کړي دا دوره کا ته مونږ کړي استخاره کړي دا چې کله ورته ویل شي دی چې دا حدیث صحیح دی هغه نه باندې لیکل لري او د هر حدیث د پاره د کلکو د در مقلم تازه نه ویني وی جوړول هر حدیث د پاره جدا قلم جوړو او د دې قلمونو دا بوره دومره جمع شي و چې کله امام بخاری رحمه الله وفات کیدله نو وصیت وکم وی زما د دې کلکو د درمو چې ما د احادیث د پاره کم هغه بوره جمع شوی د قلمون می جوکړی هغه بوره ده وی بودی بوری باندې به ما ته اوبه ګرمې کئ او هغه اوبو باندې به ما ته غسل راکې د برکت د پاره دومره ادب کول او پینزز وزرا او 215 اویا احادیث دی جمع کړی دي نو ته سوچ کاوه دي ته جدا جدا قلم جوړ کړی او جدا جدا دو رکعات مونږ کړی او استخاره ورته الله ورته کمال سمره ور زمنګ په دی امامانو کې امام د امام مالک رحمه الله امام مالک رحمه الله یو ورځ دی په مدینه منوره کې درس کاوه ولس کال په مدینه منوره کې درس کړی امام مالک رحمه الله او د مدینه منوره سره دومره مینه وا محبت د مدینه منوره نه به بهر نه تلله او دې لپاره نه تلله دا سينه چې بهر اونځم مرګ براته ریشي د نبی له صلوات و سلام د کلی نماز سوا بل ځکه براته مرګ ریشي مدینه منوره نه وتلنه دومره مینه و د مدینه منوره سره د حج په موسم کې حج ته اراده و چې لاړ شو زړه کې دا سودا و چې حج ته خو زمو داسې نه چې حج کې راته مرګ ریشي د مدینه منورې نه بهر به وفات شم دا تشویش نو شپې وده شو خوب ولید نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک په خوب کې ولید نبی له سلام نه تپوسو په ورته ویلي چې زما دی جون کې زما په عمر کې سمر وخت پاتې سمر وخت بعد به زمړ کېږي پیغمبر علیہ السلام مبارک ورته دا غوتی دا سیونیو چې د دې نه بعد ظاهری معنا دار دې نه بعد به ملکی امام مالک رحم الله ویښ ځان سره سودا شو چې نبی رسول الله ته 15 ورځې ویل چې 15 ورځې بعد به ملکیږي ک 15 میاشتې ویل دي ک 15 کال ویل دي په دې خود په پولیس نه ک 15 ورځې وی خود چې حج ته لاړ شم کې دې شي مدینه منوره نه بهر وفات شم مل شم او که 15 کال 15 میاشتې وي نو بیا خو سید حج پکې کول شو واپس برې شو سوچ فکر کوله د دې په زمانه کې د خوبونو معبر علامه ابن سیرین رحمه الله دا موجود دا د خوبونو ډیر سخت معبر او تعبیر د خوبونو به یو بهترین انداز باندې کول نو هغه ته کس ولېګل چې نبی له سلام په خوب کې لیدل او ما ته نه تپوس کړ چې زما په عمر کې څومره وخت پاتې نه پیغمبر علیه السلام ما ته دا 15 ګوتې نیولې د دې سم مطلب دی علامه ابن سیرین رحمه الله ورته وی پیغمبر علیه السلام هغه آیات ته اشاره کړې ده ان الله عنده علم الساعه چې د 15 سیزونو علم د الله تبارک وتعالى ته دا علم چاته نشته د ستاد دی جوان چې ته به کله مړ کېږي دا علم الله تعالی دا علم بل چاته نشته لري دی آیات ته اشاره کړ ان الله عنده علم الساعه علم د قیامت الله لدا علم الله تعالی ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث الله تبارک وتعالى باران وري د باران وري د علم الله تعالی او کته وي
چې دا سپیره بزرگان وای چې پلانی ورځبانی په بازار باران وی اکثر رښتیا شي کله خو دروغ وي بیا باران وای هغه سرمری سړی سوځي خو کله په کله پکې رښتیا شي لیکن د دې علم د اسباب او د آلاتو نه رب العالمین علم بغیر د اسباب او د آلاتو نه او بل دې تدا معلومات نه کیږي سمره ساس کی به وریږي دې ساس کو باندې به سمره پټی سیرا به کیږي سمره غیا غانی بشنی کیږي سمره میوی به په قوت حاصلې د اوبو به سمره په مقدس مکه باندې بهيږي سمره اوبو به زمکه جذب کوي سمره ساروی بیس کی سمره انسانان بیس کی د علم به دې ته نور نشته د تفصیلی علم د الله تبارک وتعالى تری دلته علم جزیشتا کلی علم طول علم الله تری او بل ويعلم ما في الارحام د مین د پرحم کې په ګډه کې سوي د علم الله تعالی او کته و اوس په اسباب او آلات معلومي چې بچي شته او کنشته لري دا په اسباب او آلات معلومي رب العالمین علم بغیر د اسباب او آلات بل دی معلومی کی پدی اسباب و ندان نه معلومیږي چې دا نیک بخت دی کدا بدبخت دی د دې اندامونه کامل دی کدا د دې اندامونه ناقص دی آیا دا سړی چې پیدا شي دا ماشوم دا بس کوي دینه به عالم جوړیږي که زمیندار جوړیږي انجنیر به جوړیږي ډاکټر به جوړیږي سس به کوي سب نه کوي دا تفصیلی علم الله ته دی دا علم د الله نه ما سوا بل چاته نشته وما تدري نفس ماذا تكسب غدا من تدا علم نش سبب سکو اراده داوی چ سبب کلی کی مړی وشی لاشی مړی اراده داوی چ سبب زم په خور تا سبب زم نا ګمان تا نو په سبي وختي کار پیدا 400 دی په لولاش دا معلومات نشته او امدارنګا دک علم چاته نشته ری چې آیا زب په کم زیکه ملکیګه مو وفات کی دا علم چاته نشتا دا علم صرف الله تبارک و تعالی ته چې انسان ته مرګ سوخ راځي په کم ځکه راځي او څنګه راځي دا علم الله ته دا علم بل چاته نشته حضرت سلیمان علیه الصلاه والسلام څنګه ته ملک الموت راتلل کله کله براغه وسره ناس وو سلیمان علیه الصلاه والسلام سره یو کس ناس ته دی کې ملک الموت راغی یو کس ناسو سلیمان دلان سر دا ملک المورت دا سی زیر زیر دا سی وقتل آغا سره دا دی ملک المورت نا اوی رد سلیمان علیہ السلام سلام تی اوی لی چی دا سری را تا دا سی زیر زیر وقتل زتی اوی رد لما وی هوا تا حکم مکا چی ما دا بحر حل حقری حسو تا ورسی سلیمان علیہ السلام هوا تا حکم مکا و دا سره دا بحر حل حقری حسو تا ورسو هوا و چت که پلک وخت کې الته ورسو بلر ملک الموت بيد سليمان عليه السلام مجلس تران سليمان عليه السلام ورته هغه کس چې ما سره ناستو تا ورته زیر زیر وکړه ته نه او ویریدل ما واته حکم وکړ چې هنا اخري سوته ورسو هغه له ما ورته زکه وکړه نه چې الله تبارک وتعالى ما ته حکم کړیو چې د هین په اخري حصو کې بد دین روح اخلي دا په شام کې تا سره ناستو زه حیران شوم چې د دې روح قبض کولو ته لږ وخت پاتې دی دا په شام کې د شام نه خو بارهند دا په میاشتو کې نه رسیږي دا روح به څنګه زه قبض کوم بیا ما ځکه ورته تعجب د وجه نه وکتلې دې سړی ته او ته هوا ته حکم وکړه چې دا الته ویسه بیا هوا چا دې ته ورسه زور پسې لاړم مالته مې تینه روح واپس ګوره پته نشته ری به ای ارض تمو چې کم ځکه ومن وفات کیږي دا علم الله تعالی نو امام مالک رحمه الله دمرا و چسړ مدینه منورې نه بهر تلل نه خوښوله چې زه مدینه منورې نه بهر لاړ شو امام مالک رحمه الله ادب ته ګوره درس کوله د احادیث د درس په دوران کې ودا رنگ زیر شو رنگ به سر شو دا رنگ بدلیدل را بدلیدل کله چې درس بس شو نو شاګردانو ته پوسو که چې حضرت د درس په دوران کې ستا رنگ بدلیدل را بدلیدل دا ولی هغه ورته ویلې زما یقین دی چې په دې شابانه چې ته لړم راغلی او لړم ما ته ټکو نه راکړي یو لزړی زو چې چلم یو لزلی
ما ته ټک راک خو لیکن زه د پیغمبر اسلام احادیث ته ناسم نبی اسلام احادیث د وجه نه ما ځان لا قولنا وی تاسو وګورئ چې وی کتر چې غټ لړم دي او امام مالک رحم الله ته یو لڅک ورکړی دي خو د ادب د وجه نه امام مالک رحم الله نه قیدل نه الله تبارک وتعالى ورته کوم مرتبه ونه امام مالک رحم الله په دې زمانہ کې په هند کې اولوی عالم تیر شوی دی هغه ته حسین احمد مدنی رحم الله دې ته لقب ورکړل شوی دی شیخ العرب والعجم یو سړی ک لوی سړی شي لوی شیخ شي یا په عربو کې یا په عجمو کې دې ته دا دواړه لقب ملاو شي شیخ العرب والعجم د دې لوی کمال په ادب کې د دې خپل استاد مولانا محمود الحسن دیوبندی رحم الله اغا الت یو جیل د انګریزانو مالټا جیل ورته ویلې اغا په دې جیل کې انګریزانو قید کړ د انګریزانو په خلاف باندې دې فتوا ورکړه چې انګریز مردارولو کې ثواب دی د انګریز په وجلو کې ثواب دی د دې مخالفت کې جهاد کول مقابله کول دا د هر مسلمان فریضه ده د انګریزان باندې د وطن او د ملک نه وباسي انګریزانو دا ونیو جیل کې واچو حسین احمد مدنی رحم الله ورسره چې جیل کې واچو مولانا محمود الحسن رحم الله هغه بشپې تهجد منځ کول ډیره سخته یخنی بو دا اوبوب هم ډیره یخې حسین احمد مدنی رحم الله به د خپل استاد لپاره لوټه ډکړه چې لوټه به ډکړه نو به به دا خېټه دیا ورته لوچ کړه د سجدې په شکل باندې سملا سید دا لوټه به د سینې سره د ګیډې سره ونیول لا سونه به تینه د سې تاو کړه د ماسوتن نه نیول پښنیمی ټیم پورې دا او بی به د خپل بدن په ګرمایش باندې دا تړ میکړي او ګرمي میکړي هغه به ګرم میکړي پښنیمی ټیم کې مخبل استاد ته پیښ کړي وی حضرت دی باندې او دسو هغه به او دس په باندې و یو زل حسین احمد مدنی رحم الله بیمارو مولانا محمود الحسن رحم الله شپې و چچو تهجد ته مانده ته چې و چت شو نو او بی چر آواغ سلی او دسی و پو بڑی ریخی دی گرمی کڑی نوی بیمارو نو آغی ور تاوازو که حسین احمد وی آن وی دا بیگا دی چه او برا وڑی دی در آغا دینا را وڑی لی چه مخ کی دی کم زینا او برا وڑی لی اما غا دینا دی او برا وڑی دی آغی ور تاویلی نا ما نس غفلت شوی دی نن شپرا نس غفلت شوی دی نو زکا دا او بی یخی پاتی شوی دی نور سو نه ویلې چې زه دومره تکلیف تیروم بے حسین احمد مدنی رحمه الله بے دا سلسله جاری وساتله مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمه الله ته معلومات شو پته ولګله چې دا دومره تکلیف کوي لا سونه وچت کلو ډیر سخت دعاګانې ورته چې ما د پاره دومره تکلیف کې الله دې ستا په علم مال او حال کې برکت واچي الله دې ستا په عزت کې برکت واچي الله تبارک وتعالى تعالی لوی سړی جوړ کی الله دې دومره لوی سړی جوړ کو چې شیخ العرب والعجم باندې دا د ادب برکت تاسو مدنی علما او ادب یو لوی عالم هندستان کې تیر شوی دی هغه ته شانور شاه کشمیری رحمه الله یو لوی مفتی تیر شوی د عالم دیوبند مفتی کفایت الله صاحب هغه طالبان د درس کوله خپل طالبانو ته ویلي چې دا شان ورشا کشمیری رحم مولا ته ولی علامه ویلې کیږي بعد طالبانو چې فقه سره شوق هغه دا لوی فقه زکه ورته علامه ویلې کیږي د چا چې احادیث سره شوق وی دا لوی محدث زکه ورته علامه ویلې کیږي د چا چې شعر او شاعری سره شوق وی دا ډیر لوی شاعر زکه ورته علامه ویلې کیږي د چا چې قران کریم تفسیر ترجمه سره شوق هغه ویل دا ډوی لوی مفسر زکه ورته علامه ویل کی مفتی کفایت الله صاحب ویل وی دی ما په خپل د دینه ته پوسو چې تا ته ولی علامه ویل کی هغه ویل ما کې څه کمال نشته لري خو دومره دا چې ما د احادیث همیشه د پاره ادب کړی دغه کتاب چې مولانا رحم الله صاحب دی ختم که صحیح بخاری یا چې کله بخاری می کتله د حاشیه کله سیده وی او کله الټه وی چې کله الټه حاشیه راغله دا کتاب می ځان د تاو کله نه دی ز کتاب ته تاو شوی کتاب می ځان ته خوځول نه دی د ادب د وجه به ما ټول عمر کې چې ته د قران کریم د پاسه حدیث نه دی کې د حدیث د پاسه می د فقه کتاب نه دی کې د فقه د پاسه می د تاریخ کتاب نه دی کې دومره ادب احترام می کړی دی وی الله چې ما ته هر سره کړی دی وی زما علم دار چې دا د ادب او د احترام وجه
نو کوشش وکئ چې تاسې د خپل علماو ادب وکئ، د دې احترام وکئ، د دې استادانو احترام کوئ، د دې مفتیانو احترام کوئ. الله به دې کې دنیا او آخرت سعادتونه خوشحالۍ او کامیابۍ تاسو ته نصیب کړي. او ان شاء الله د دې علماو نه به علم زده کوو، د دې به ادب کوو، دې کې د دنیا او د آخرت دواړو فایده ده. او د دې بچو نه عالمان جوړ کړي، حافظان ته نه جوړ کړي چې د ناظرین خو یو قسم پاتې نشي. رزق الله تبارک وتعالى زموار کړه دا الله ومنګو تاسو ته رزق راکئ، ان شاء الله فراخ رزق براکئ، خیر رزق براکئ. تاسو ډیر دیندار او نیکان خلی د علما سره مینه ده، تعلق ده، او نورم دا مینه مضبوط ته کیو تعلق د علما سره ساتي. الله دې تاسو د مینه او محبت دا په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.